گناه گناه ماحول ته مې ثواب راوړی دی که خیال د محبت مې تر محراب راوړی دی. ملګرو غزل نه مخکې ته یو 3 شعره ډالۍ ټولو ته. هر سحر اور ماښام ژوندي کېدل دي مړه کېدل دي، هر سحر اور ماښام ژوندي کېدل دي مړه کېدل دي، خو ژوندی یم لا تر اوسه د امید په پلوشکه. ټوله ورځ په مزدورۍ مې وجود ستړی خو چې شپه شي، ټوله ورځ په مزدورۍ مې وجود ستړی خو چې شپه شي، ورک مې خوب وي د چا یاد مې زړه راکني په تیشکه. او دا زما په لور چې اوري دا چې بیا راته راګوري، دا زما په لور چې اوري دا چې بیا راته راګوري، خخ په زړه مې دا باڼه دي که د غوث مچۍ له شکه. او 3 شعره به تر نورو ډالۍ ملګرو. ګلان دې ښار کې نه کېږي په تول وي یا په شمار وي، ګلان دې ښار کې نه کېږي په تول وي یا په شمار وي، زمونږ کلي ته راشه چې پنډونه در په سر کړم، مدهوش په شي وږمو کې ښایستونو کې به ورک شي. نقیب صاحب مدهوش په شي وږمو کې ښایستونو کې به ورک شي، ای دیر ته چرته راشه چې رنګونه در په سر کړم، ای پاتې به دې زړه شي ته به ځې هغه به نه ځي، ای پاتې به دې زړه شي ته به ځې هغه به نه ځي، ای راشه چې جانانه الفتونه در په سر کړم. مننه جي. او یو غزل درته وایم. گناه گناه ماحول ته مې ثواب راوړی دی، گناه گناه ماحول ته مې ثواب راوړی دی که خیال د محبت مې تر محراب راوړی دی. دا سیب بیخي له خوبه دا سیب بیخي له خیره ناامیده راته ښکاري، دا سیب بیخي له خیره ناامیده راته ښکاري، د سیب په خوله کې هر وخت عذاب راوړی دی. او دا څوک دی چې تارونه د یادونو مې نن چیړي نقیب صاحب، دا څوک دی چې تارونه د یادونو مې نن چیړي، دا بیا نن دې حجرې ته چا رباب راوړی دی. او لا څوک به د هغې ښکلي قاتل نظر ته ټینګ شي، مشال بھائی لا څوک به د هغې ښکلي قاتل نظر ته ټینګ شي، دا خپل زړه مې په خپله تر قصاب راوړی دی. مننه. پر امن پښتانه زما په څه ګناه قتلیږي، پر امن پښتانه زما په څه ګناه قتلیږي، دا چا ظالم دې سیمې ته عذاب راوړی دی. او ایاز بھائی ټوټې وجود مې د پښتون زلمي بوجۍ کې، ټوټې وجود مې د پښتون زلمي بوجۍ کې، ایله یې شونډه شنه وه او سیلاب راوړی دی. قراره چې هر شعر اره مصرۍ د وحدت ته، قراره چې هر شعر اره مصرۍ د وحدت ته، پښتون له مې صدا رنګې کتاب راوړی دی. مننه جي دا ډالۍ تاسو ته.